د پېښور د میوې منډه نړیوال هیڅ لري. کيو خوا د نړیوال غوانډي ملکونو نه میوې راغواړي، نو بل خوا د ملک فندور میوې غوانډي هوادونو په شمول د خلیج ملکونو ته هم لیږي. دلته د ملک خپل میوه کې امرود، میټا، سیو، کیلا د ملک دننه تقسیموي چې ام دوبه ته لیږي. بل خوا انګور تاجکستان او کابل ناراضي چې ورسره اندوانه هم د افغانستان میوه ده چې سور سیو د چین نه راغوستي شي. ظاهر شاه چې د چین سیوان راغواړي او د ملک په بازارونو کې دا په 350 روپے کیلو خرڅیږي، وایي چې په پټه راځي او خرچې په ډیرې کیږي. امید ساتي چې د حکومت به لارې پرانیزي. دا خو جی مخکې چې دا چین سیوان شو، دا به سیدا په لار راتلو، اوس د غلا په لارو باندې راځي او په مدینه مخکې دلته موږ په 1200 روپے باندې به خرڅول. گاګ بم خپه شو کړو، هغوی بم پکې مزدوري کې، دا دکاندار بم خوشاله او مخکې بم کور ته چې وړنو په 150 روپے کیلو باندې هغه هم خپه شوق باندې، اوس د غلا په لارو باندې راځي. ډیمانډ خو اوس ځکه نشته چې اوس ډیر ګران شو، مخکې د دې ډیمانډ زیات و. کم وخت چې سرکار غونډې لارې بند کړې، د هرې خوا نه ایرانۍ سیو بند شو، د افغانستان نه بند شو، بیا د افغانستان کلاو کې ایرانۍ بند کړه، داغې سره دام بند شو. ټولو دا مطالبه ده چې څومره خلک دا کاروبار کوي چې سرکار په دې باندې غرو کوي او دا ریپورټ چې کم دغه ده چې دا مالونه را پرېږدي، ځکه چې دې سره ټول دامدیزي عوام چې کم دی خکېږي او قدام داسې بندې کمزوري کېږي. نو الفی منظور احمد نورانی وای چې د افغانستان نمیور اغواړي او د ملک ډیر برخه ته اړت په ذریعہ لیږي. بل ډیر زیات انګور راځي دلته روزانه، حساب سره یو نیم سل گاڑی، 100 گاڑی روزانه راځي دلته. د پېښور منډی ته راځي او بیا دینه مختلف سټیشنز ته ځي. به دا مختلف کمې علاقې دي، مونږ سره د خواوشا کې چې کمې زمونږ په دې ایسا کې دا کوهاټ دی، بنو دا، ډی ای خان دی، د سیمان سرا، اپټ آباد، داسې چې کوم چار سادام اردان ثوابه دا کوم علاقې دي، د ټولو تام د دلته نزي د انګور راشي دلته راشي، به دي زینه مختلف علاقو تام دي زینه زي. سلیم خان چې د منډه د مزدورانو صدر دی، وای چې کوریا انګور یا نور غنې میوه چې د افغانستان په پوله راوړي، نو کسٹم والای ډېری اساروي چې ورسره خرابيږي او مزدوران ټول شپه په گاډي خالی کولو تیروي. د تورخم گیډ نه نیولې تر دې منډې پورې ټولې مسالې دي، کې د کشتم مساله ده. هلته گاډي 15 غنټې ولاړي، دلته مزدوران تقریبا دلته چې څومره خلک دي تاسو ویني دي کې 15,000-20,000 مزدوران دي. دا د شپې 2 بجو پورې ذلیل او خواري، نو د شپې 2 بجې چې گاډي راشي دا به نه لاهور ته ځي، اسلام آباد ته نه رسیږي، کراچي او ملتان خو لاله خبره ده. خو بس یې زمونږ حکومت نه دا مطالبه ده چې فریش هم ګور د هفتې په ورځ راځي، بارډر ته را رسي 11 بجې، بے د پیر پورس دل تر رسیږي، دو ورځې دا په بارډر باندې ذلیل او خوار شي، چې دل تر رسیږي دا دومره خراب شي چې الان کې دا د 1000 روپو پچای ده، دا به دل ته په 400-300 روپۍ خرڅيږي. نو زمونږ د حکومت نه دا خواست دي چې د خالی پورس عظیم د خالی پورس به ته دا دل تر پاس کیږي. د کوټه سیوان هم په زیات تعداد کې را لګیدلې دي، خو په اړه اړتیان وای چې بار ملکی میوه هم د دوی د پاره ډیره ګټوره ګرځي او غواړي که د ملک په پولو دا کار آسان شي، نو ډیر خلک به ورسره په روزګار شي. ملک وقاص خان، وایس آف امریکا، ڈی ون نیوز، پېښور.